په دغه خوله اوس دې ولې کړم بدنام په دغه خوله تا ویل چې ما و تا بېلوی نشي راسره ودې کو کلام په دغه خوله که زه داسې وای خبر چې بې وفایي تام به خستی نه و نام په دغه خوله دا د مینې شراب یو نیم شي زغملی هر څوک نشي روی جام په دغه خوله جیمات خان وایي چې زړه نه مینه نه وي چټي مرز ته وا سلام په دغه خوله ستا په غم ککړ یم غم ککړې شپې راوړه واه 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 ستا په غم ککړ یم غم ککړې شپې راوړه کله کله ما غریب ته ستړې شپې راوړه ستړې شپې راوړه کله کله ما غریب ته ستړې شپې راوړه ستړې شپې راوړه او ستا په غم ککړ یم غم ککړې شپې راوړه واه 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 ستا په غم ککړ یم غم ککړې شپې راوړه کله کله ما غریب ته ستړې شپې راوړه ستړې شپې راوړه کله کله ما غریب ته ستړې بیا کې بریا طلبی تازونی نوی طلبی معذری نوی طلبی تازونی نوی طلبی معذری نوی دا پنی دنیا کی تو ننگڑی شپے راوڑا واہ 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 دا پنی دنیا کی تو ننگڑی شپې راوړه کله کله ما غریب ته ستړې شپې راوړه ستړې شپې راوړه کله کله ما غریب جوړ شوم پیغرو تا وختم مغرو تا جوړ شوم پیغرو تا وختم مغرو تا حال مدی مجنون دے غرو تلوڑی شپې راوړه حال مدی مجنون دے غرو تلوڑی شپې راوړه کله کله ما غریب ته ستړې شپې راوړه کله کله ما غریب ته ستا په تو مات رنګ یما خیر دې که بد رنګ یما ستا په تو مات رنګ یما خیر دې که ملنګ یما
देख मलांगियम खैर देख मलांगियम په جونګړی شپې راوړه واه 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 خیر دیکھ ملنګیم خیر دیکھ ملنګیم په جونګړی شپې راوړه کله کله ما غریب ته ستړي شپې راوړه ستړي شپې راوړه کله کله ما ودی چې لفظونه کړل ماتیا قولونه کړل ودی چې لفظونه کړل ماتیا قولونه کړل ما جماعت خان ته پرورش شپې راوړه ما جماعت خان ته پرورش شپې راوړه کله کله ما غریب ته ستړي شپې راوړه ستړي شپې راوړه او ستا په غم ککړ یم غم ککړې شپې راوړه کله کله ما غریب ته ستړي شپې راوړه ستړي شپې راوړه کله کله ما غریب ته ستړي شپې راوړه سلامونه بیا هم بخیر راغلی د نوي کال په مناسبت د ټنګ ټکور پروګرام ته بخیر راغلی خوشحاله یو چې تاسو یې راسره ننداره کوئ او راسره اورئ ډېره مننه جماعت خان استاد واقعي ډېرې ښې سندرې راته ویلې ډېره مننه ترې کوو کور یې آباد خوشحاله دې واوسېږي دغه په شپو پسې یو بیت رایاد شه استاد وی ته یو ماښام رانه خفه تللي یې تاسو ته دې وي ته یو ماښام رانه خفه تللي یې اوس هر ماښام را باندې ته به راځي مننه کو مننه خوشحاله واوسېږي درنو دوستانو انتظار هم نه پرېږدم اجماعت خان استاذ طلبګار صاحب او د حکیم صدامت خان او باختلا هم راسره دی درنو دوستانو زه هغه لونګۍ تاسو په شاټ کې وینئ او تاسو په عکاسۍ کې وینئ هماغه لونګۍ باندې به دوی لغات سره ترسره کیږي لکه په تیر کې به چې ترسره کېدل ټوپک به هم ایښودل کېده په بعضو پروګرامونو کې لونګۍ به هم ایښودل کېدې بعضې ځایونو کې به ما چې کله ویلي دي شاړۍ به هم ایښودل کېدله خو دا ځل موږ هم د تیر په څېر لونګۍ په نظر کې نیولې ده په دې لونګۍ ډېر څه کېږي دا چې وبګورو چې دوی به څه کوي ځکه د شملو وطن ته راشه چې شملې درته په سر کو ته ښکلا د ستورو راوړه موږ به وینې د زړه درکو نو لونګۍ د پښتنو شان دی د پښتنو عزت دی د پښتنو مال هم دی په لونګۍ تر ننه پښتون سر ورکړی ورکوي خو ګورو دا ځل به په دې لونګۍ جنګ نه کېږي بلکې په دې لونګۍ به د الفاظو جنګ کېږي په دې لونګۍ به د مازغو جنګ کېږي په دې لونګۍ به دغسې وي چې هر کس به که هغه هر استاد دی که جماعت خان دی که سلیم ګل دی که بل دی له خپلو مازغو به کار اخلي او ځان به لونګۍ ته رسوي ګورو دوستانو زه دغه لغات را سره ننداره کړې بیا زموږ پروګرام هم پای ته رسېږي Ponía tú que vos sois amor, ne ponía tú que vos sois sapo, langa y do poin sapo. Ne ponía tú que vos sois sapo, langa y do poin sapo. Sayero no ponía tú que vos sois sapo, langa y do poin sapo.
وای ارجک شایرونه خدای ارزونه کی ارزونه نن خو جنگ دی په میدون جنگ نه د مسخره دی و ذهني مسابقه دو نیک دوستي کیسه دو په مان کې ملګرتیا دو کله وتم جوړه کړې محکمه دو داسې کازي کسه چې عملي نه داسې کازي کسه چې په ژوند نشي ناڅاپه لنګی د پوهې کاسه کاسه چې پښو نشي ناڅاپه لنګی د پوهې انصافه لنګی د پوهې انصافه لنګی د نه ګټمه خو لنګی د نه ګټمه په ساري ته وومه میدان ملېمه ومه اوس خلک به وکي د ړنګی ته قضاوته په دانې کې لغته کوی جنګ ته حرکته لغته وکی نیته لنګی د نه ګټمه دا نه ټوکه دو نه ګپه ډېر خوند کې په انصافه لنګی د نه ګټمه دا نه ټوکه دو نه ګپه وار جکشو شاعرانو پلونگه ما کوي جنگ دی جنگ نو کوئی څنګ جنگ کی تو ورنو ندی پسولا کی پیدا دے درویغنا دے رختا دے شیر داسی طریقہ دے سرگندا معاملہ دے زخنی مسابقہ دے مرگلے میں اللہ دے زنا کسی ما کوئی ڈیری ما کوئی ورد رابی لغات کو پتا بھی کسی کو عجابی کززون پو غصہ کم بیا بو تختوی پوی وطرا پا لوگی دے شاعرون سرای جنگه گما نور نا ڈوره گما پوڑا کے مرچ خیگم پا مایدون کے استوے گم داغ مایدون تر غلایم یو سکولا مخت جنگ دلایم یار سالیلی دلایم آس کلی کے غلایم نندل تر غلایم دول تا چرو سما دارنگای بیزا گاٹم بیا بی خپل کرتا زورم آر سڑای پا خوشلا وما اس دا مایدون گاٹم خلا دے دو کڑکای داغا کڑکای بے کم دردا پوڑے کئی دو مې ګټلې وقف یم نو دل ګدلې غم شو کلی په کلی خپل بشیر نغلی لغت کما جیګه وم په پلو ساپ لنګی د پوهې انصافه لنګی د پوهې انصافه Arjun
شوی شعرونه خو عجیب وغږېدلو په سین یې نازېدلو په کاپیا یې پوهېدلو پوپې کاپیا تعریف شوه نو پوپې ولګېدله هر شاعر وپېژندله په خپله یې منله خو خیر دی پر ونه کې نو پوپې دې ویلګېدلې که هر چا وي لیدلې هر شاعر وسره لیکلي غورې دربې ما کوي په اصول نه وغږېږئ آخر به پښې مونېږئ خپه به راونېږئ په خپل شعر نه نازېږئ خو ډېر به وځورېږئ لنګۍ به پسې غوړې زوندې ویلې کړو ګڼ کاپه لنګۍ د په انصافه لنګۍ چې پسې غوړې زوندې ویلې کړو ګڼ کاپه لنګۍ د په انصافه رونې دوه په کور د ښه نصافه لنګۍ د په انصافه شاعر هسې د ما د زه خو داسې یم تو ته ته غوږ ونه سمو ته یا خو وریځ پوتې د زیو ته کیسه به وخیږي مریخ سپینې رڼو ته بیان به شي دنیا ته دا کپیا پدریزی یا لګیږي کني قلم نه لیکای کیږي په مې دا خال دالتي نوز دی د تله تلی کیږي دا زور به ملومیږي جنګ ته ټول درجیږي می مونه کړم سره کې بوک د میګرا و ز میدان کې ویم دا و ولا توره کې کم پلا و داسې نور چې روشي ساوه و زما شاعر وروره زه خو ډېره ګوزاره کم زه د ګوډې پښې مولا کم کشیر توره تیرا کم کشیر د سره رښتا کم زم چې ډېر ضرب د چپا کم دای سین خبره نه دی سړی په دا نه پوهېدلو چې د موږ سره غږېدلو مونږ خو مشر لږ بللو جنګ میدان تر جګېدلو یوه نڅو په غږېدلو خپل نوم یې کې خاښ شولو لونګې مو نه وړی نه شي چې ټول شي په یوه طرفه لونګې دې په انصاف شي په یوه طرفه کلنګي خو په زیرو ډېر یې نه چاپېرو موږ ګټلي دي په شعرو درېمه چې وختو ادبیاتو پټو په ګپې نه کېږي لغاتو د ټایم حقیقاتو په ماما کوئ میناتو ومه خاک په آر ته متبار دی په آر سړی نه بار دی ای خاک داسې گفتار دی خبره کمه نه پوهېږم په حسابو لنګۍ زه په لنګۍ د په انصافه خپل لنګۍ وروی دا غم ښېګړه دو دا غی و لنګۍ په غم کاکړه دو خپل لنګۍ وروی دا غم ښېګړه دو دا غی و لنګۍ په غم کاکړه دو خپل لنګۍ وروی دا مو ښېګړه دو دا غی و لنګۍ په غم کاکړه دو خپل لنګۍ وره چې در سره شي
کنا هر شاعر با خساراشی چا بوی مرگی نیټا پیراشی چا به لغاتونه خکراشي یا به د لنګۍ په وینو سراشي یسکا نیمه سپینه نیمه خړه دو خپلې لنګۍ وروی د غم ښېګړه دو ما غوړی لنګۍ په غم کاکړه دو خپلې لنګۍ وروی د غم ښېګړه دو ما غوړی لنګۍ په غم کاکړه دو لنګۍ نه غږېدلم میدان کې ودرېدلم په لغات چې غږېدلم سرم بدل کړو خو که پېښو وې درکامې کې شمه کوي محکامې زرګو خلوشي غامه ای د ته وکئ پامه که شل کولر نه تېر کوي یکې مو به نه کوي ګرامه په چوکټ کې شي لغاتو د ته یم حقیقاتو په مما کوئ میناتو فصله دو غم ښېګړه دو پرېږدی دا لنګۍ په غم کاکړه دو خپلې لنګۍ وروی د غم ښېګړه دو پرېږدی دا لنګۍ په غم کاکړه دو تو وسار چولای خلق پویږي اکا پیادي موسره نه کمیږي ګوره وخیاران په دا پویږي څوک چې وي مقصد پر رسیږي لمر ګوره په ګوتو نه پټیږي دلته کوز د وطلت لایکیږي ځکه چیرې وچوم غلط ساره ګوره بیا به تشي مرواره مشرې تو کم اختیرومو زور نه لري دومره یو ګیرومو ګوره اوس مې جانته شو نه کومو مو په توسیا ټولو لوړ دی بومو هر وختې به مو ته کوی سلومو دغه ځای کې به نن کمې نه کومو تو خولې کې دي زهر مو سره ګوړه دی وخت چې په دوی رغړې نستایا نه څوک ور کوي یو څېرې پایا زه خو ور ساکم دغه مسرایا جوړي دوی ته بیا ور وخت یې پړه دو زون خبر کوي خپل نوبتونه مخته مخته مڅه د نکتې نه تیر شته یې دا رقم کپیې نه غلی شه یې کریا د غوسې نه خوند وخله یې داسې لغتې نه میک چې په لغت کې یې روونه دا رقم لغت کوي ځوانونه دغه خلک د میک نه لږ مشرونه دغه په سیرت د بوډاګونه مخته زمونه ډېره انپړه دو پرېږدئ دا لنګۍ په غم ککړه دو په لنګۍ وروی د غم ښېګړه دو
پرې خواري مه کوئ بیا بس په ځم پرې خواري مه کوئ لبې و یارانو دی غلجي مه کوئ لبې و یارانو دی غلجي مه کوئ وایي پیداګانو د میدون کسه دې لنګۍ ګټل خو ګرون دی دی تاسې شاعري نه دوګي دړادو مرګلیا جنگ بو لګيږي ارڅوک په دلیلو نه پويږي مخکې زمونې نه یې دیلي ټول خلک په دانې دی پیدلی مخکې علم شته و وسیارانو غوږ بو موته کېږدوی عزیزانو تی پنځای چې بولي کسه دغه ډاکټرانو ټوله په پوهېږي دا د عقل خاوندانه او دی عیسی علیه السلام وکس وختو کې هغه کتابونه ادراجو کې مخکې زمانه علم نه ډاکه جنګ ته د ملیا تړه لیکلاکه اوس به معلومیږي دا ځواب مو سره کلم ژبه خوله کتاب ډېر به ګوره نه کوې دا باب چې ته ګوره ډانډ چې ته دریاب مخ دې ګوره پټ که په نیکوب نه کوم دا کڼو ته زه خطاب مودي شیر بنگله دی تو جونګړه دی مودي شیر بنگله دی تو جونګړه دی پرېږدی دا لنګۍ دا لمبۍ ګړه دو ولې لنګۍ وری دا لمبۍ ګړه دو پرېږدی دا لنګۍ په غمکه ګړه دو په یوه ځای نه درېږې کله په مشرونو سې خندېږې کله په وړو خلکو لګېږې ته په کوم یې عمر ایسوبېږې ول د یایا نه یې مو خوښېږې لټکي څپو ته په زوی درېږې تو مې چې تاریخ وای پېژندلی مو به وای په هغه کې لیکلی سترې که وړیکی مو مرګلی ویه یادول مو ته ډېر غلی زه یم شعرونو کې اول ډېر ډېر مې ګټلی دی مېډال تو سره کم په دره که مزال ومې کړه د تو سره مزال یم په شعرونو کې جنرال یو عمر نه یم کم رتبه مې لوړه دو پلې لنګۍ وری دا لمبۍ ګړه دو پرېږدی دا لنګۍ په لمبه ګړه دو پلې لنګۍ وری دا لمبۍ ګړه دو پرېږدی دا لنګۍ په لمبه ګړه دو گوری دغه سختیږي و شاعره جنجال جوړیږي یس خو شاعرون سره غږیږي څټه سیده ما تر سرجیږي بیا به دا میدون نه پوتې کیږي ګیره حاکم نورزاد رڼ غږیږي ارچا ته دا پټې دی راسیږي ګیره د غرغخ نه به غږیږي ارای صاحب دی پوپویږي خوله د په نسور نه کاکړه لږ بدل شوې ویرونه بیا خونژابې سیالې شوې زه هغه کیسه د نه ماتلې شوې بشکې بشکې بیا خلیزنې تالې شوې تو چې په ځنډنو خلکو وکړو انتقاد واورې راپوره د نه د مراد که
صدی ته وایم که یې یاد بلکل د ژوند خدای مکه برباد څوارلس سوه کله چې مخته قرآن په موږ نازل دی علم وړه هغه کې داخل علم وړه هغه کې داخل دی دوسې شاعري خو نه دو خوړه دو علم ته وخیالو ګوره کس تاریخه دا سړی د خوب نشي راویښه ګوره د میدان ځان د کیسیخه ګوره چالات مه کوه تبلیغه مخکې زمانه کې و علمونه ومرګلیا ونڅه هغوی ګلونه ګران دي په میدان کې ځوابونه شته دي د دلیلو کتابونه ورونو مسلمانو یو صحیح لغات کول دي یو اسی دي کانډو ګړاول دي ګوره سي داماد ورکو ځواب پوښو سلیم ګل سره پیسوب دغه شاعر چوټه دغه بړه دی ما غوړې دای د نوي کال لغات پته لګیږي د ولس دی د طبیعت پته لګیږي خو د کپیا محفل کې څېره کمه لوړه څوک دې سیخ څوک دې غلط پته لګیږي بعضې خلک د لغات په حساب پوه وي او پېژني څوک حقیقت پته لګیږي و جنگ په لنګنې کېږي توبې توبې وباسوی زور قوت مو نه یوی میدان پخې وباسوی و جنگ په لنګنې کېږي مرګلیا جنگ دی مخلوق ګندې کیسې تا زړه کې پتنګ دی نو تو نه چې ته کړی کوم شاعر څنګ دی اندا کې سر کوه اوس اندا دې رنګ دی وکه روغې مو نخلو شوی پرا نظرانې وباسوی که روغې مو نخلو شوی پرا نظرانې وباسئ جنگ په لنګۍ نه کېږي جنگ به پو کېږي که نه خو یوه پو بینې ورورا کپیا لګېږي که نه خو بلاسې ته لوړه پته لګېږي که نه خو ته کپیې نه لوړې زړه دې بندېږي که نه چې په کپیا روان وي و به ځورېږي که نه
ورېره پسرې لمبې بو هغه سوځېږي که نه خو چې ژوندی میدون کې مو نه خلاصېږي که نه یو خریاتي نه وکوی دویمې سپې وبوسئ یو خریاتي نه وکئ دویمې سپې وبوسئ جنګ په لنګۍ لګېږي توبې توبې وباسئ ګټلی نه شوی میدان نه پښې وباسئ کپیا جری کپیا دے ورکی چالی گوئی زچاسی مخنڑو ما پکی باندی گوئی خیر دے پرون کوي ټول ازاد غاگی گوئی لغت بوداسی کو پوئی گوئی مرگالو جان خاخ دے کپراسی گوئی او گورا خالی لغت گوئی خلینا لمبی و بسو خالو سائی د سرجان جول لري په شاعري کې ورونه ایموس رسول لري رقم کیسه کم دغه یو کول لري ایوا پښتنه کما شیر خو وصول لري چې زه توبې ته لوټم کپښې یې کول لري ځکه مې وکم زړه د خاشول لري یارونه فکر وکړ وزن ته یې ښه وبوسه جنگ پولنگی نکیگی جنگو نکانا اجی مدخون ابریرا وانساقی گو نکانا ده سالم گل سرماکا نرلوغاتو نکانا ده سیمت خاند پورا کم سلومو نکانا امی زندان ملگرائی کوی بیتو نکانا پو ارواتن که یه جوڑ دی مایندونو نکانا برخی کوچون پوشون سارو تخری و بوسوی برخی کوچون پوشون سارو تخری و بوسوی توبه و باسه چلو بطلای لشوی لیدت نمکه و باسه جنگ په لنګۍ لګېږي لنګۍ ملدله کنه خوښۍ کې غوره کړله پایل ګوله کنه که پیایي خین غوره که ودې لیدله کنه اجیمت خونه ورېره ودې ګڼله کنه خو د زړګي په سر نه دې ولیکله کنه دغه لنګۍ د ویلې یې زون بلله کنه د ناپوپو د بوشي ورېره دا بله کنه په زون بوګاڼه یا یې تکل هوله کنه خو د تا پېښه بوشي سخته بخوله کنه چې ښین پې نه پېژانوی غرب دې واښې وبوسوی چې شین کار نه پېژانوی غرب دې واښې وبوسوی په لنګۍ لګېږي توبې توبې وبوسئ ګټلی نه شوی نفې وبوسئ
راته سپکه کیسه کوي یخرو خبره ما که څخلی جنگ دوا کوي دا ټلویزیون دی لوري ستره معامله کوي ته په ادب لوړ شه کوه مزال وروره که زده دي نه وي شورې غزال وروره نو دلتې غلی کښېنه ښه مکمل وروره که بیا چې څخلي لګوي زه لګوه مرګلیا ای خدای په فضل زه لغت سره کوه مرګلیا ځان ته کلام پیدا کوي ما په ټاخي وبسوي ځان ته